دا یا تیر جمعه ما ستاسو مخکې لوستل اتفاق ونشو بیا بیان کولو کې نوح علیہ الصلوۃ والسلام هم پام دیاو کې یو ډېر لوی جلیل القدر پیغمبر تیر شو. دغه عمر یو زر پنځوس کال په یو زر پنځوس کال عمر کې نه سو کال د قوم ته تبلیغ کړی. په نهه سوه کاله کې کل څلوېښت کسه مسلمانان شوي. نهه سوه کاله پس چې د ده صبر بالکل انتها ته ورسېد او بل هیڅ لاره نه لیده سوا د دې نه چې دې قوم ته خیری وکړه، الله پاک ته التجا وکړه چې یا الله، قال نوح رب لا تزر على الارض من الكافرين ديارا. يا الله دزمك د پاسا یو خاون د کور پرې نه دی، خدای ټول خلاق دی. د پیغمبر خیره وا جواب راغی چې قوم دې هلاکوم، خو ته یو کښتۍ جوړه کړه چې ستا ځان او ستا مرګري پکې بچ. نوح علیه السلام کښتۍ شروع کړه، جوړول دا کافر بچ په تیرېده ویل به دا څه کې ویلې کښتۍ جوړوم ستاسو حلاکت را روان نو هغې به وخندل او یو بل ته به وکتل چې دا اوس نوې خبره یې راویسته چې زموږ هلاکت را روان دی او دی به بچ کېږي په کښتۍ کې. دا د پیغمبر خبره به یې مسخره وګڼله. عزیزانو نن وګورئ تاسو د خدای خبرې هم مسخرې ګڼلې کېږي او د پیغمبر خبرې ام مسخرې ګڼلې کېږي. زمون په دې وطن څه وخت کې چې په دې قوم باندې د خوشحالۍ وخت راشي بیا د دې قوم تماشا وکړي چې دوی سال جوړ کړي که واده پکې راشي که سنت پکې راشي. د دې قوم حال وګورئ چې ښځې هنر د خدای نه باغیان شي،
دا واوره کم الله چې په ترکو کې زلزله راوستې شي او یو نیم دوه لکه خلق په زلزلو تباه کولی شي، هغه خدای په پاکستان زلزله نه شي راوستلی؟ کم خدای چې د امریکې غوندې ملک چې نن په ټوله دنیا باندې هغه حکومت کوي او هر یو حکومت چې دی امریکا خپل خدای ګڼلی دی او هرې خبرې له امریکې ته منډې وایي، هغه خدای بله ورځ په امریکا باندې طوفان راغی، پنځه دېرش لکه کورونه پکې تباه شو. د پاکستان اخبارونو دا ټکی د یرې اډو لیکلی نه دی. ضرب مومن وګورئ، پنځه دېرش لکه خلق الله د طوفان نظر کړ. تاسو خیال راکړئ، هغه امریکې خپل ملک د آسماني طوفان نه بچ کولی نه شو. زما عزیزانو، د الله گرفت چې راشي هغه کوم طاقت دی چې د هغې مقابله به وکړي؟ کولی شي؟ فرعون څلور سوه کاله ځان ته خدای ویلي، څلور سوه کاله، او انا ربکم الاعلا به خلقو ته ویل چې لوی خدای زه یم. اوبو رونی و، موسی علیه السلام ورته د دریاب په غاړه ولاړ و، واذ فرقنا بكم البحر فانجیناکم واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون وانتم تنظرون. بل اسرائیل ته وایي چې هغه وخت یاد کوي چې ما په تاسو دریاب سیرې کړو او موسی او د هغې ملګرو له مې لار ورکړه، هغې پکې تیر شو او د دریاب په غاړه ولاړو، فرعون چې څه وخت کې ورننوتو او د دریاب د منځ ته شو دریاب رونی و، چې راویني و څه وخت کې موسی علیه السلام او سره د ملګرو دا ورته ولاړو د دریاب په غاړه تماشا کوله. نو الله فرمایي چې هغه وخت یاد کوي، اذ فرقنا بكم البحر، دریاب مې در تسیرې کړو، واغرقنا آل فرعون، او غرق مې کړو فرعون سره د آله، وانتم تنظرون، او حال دا دی چې تاسو ورته کتل. تاسو لیده موسی علیه السلام ته آواز وکړو چې موسی بچ مې کا، ته چې څه وایې هغه زه منم، خو ما بچ کا. نو موسی علیه السلام ورته وفرمایل چې الآن قد ندمت ولا ينفع الندم، اوس پیمانه شوي، اوس پیمانتیا څه سود نه لري، کوشش نه کوي. بیا هغه فرعون لاش اوبو ته حکم وشو چې پاسې راوړې، قوم یې لاش راوړي وو، د هغه د پاره سپیشل حکم وشو چې فرعونه زه به ستا بدن تر قیامت پورې محفوظ ساتم، لتكون للعالمین نذیرا، دې لپاره چې قوم ته او دنیا ته دا مثال قائم شي چې دا هغه فرعون دی چې د خدای دعوه یې کړې وه او ځان ته خدای ویلي اوس یې دې لاش ته وګوره. انا ننجیکا ببدنکا لتكون للعالمین نذیرا، چې د عالمین د پاره نذیر او مثال قائم شي.
نو عزیزانو هغه کم طاقت ته چې هغه به د خدای په مخ کې وي چې زم څه یم. یو سیکنډ کې به د الله نیست و نابود او فنا فی الله. نو دې وجه نه د نوح علیه السلام قوم چې هغه به مسخرې کولې چې دې کښتۍ جوړی او دی وایي چې زه به بچ کېږم او تاسو به غرق شئ. د نوح علیه السلام خپل زوی نافرمانه زوی و د پلار پیغمبري نه منله. زوی الله دې رحم وکړي د هر چا په اولاد باندې. د پیغمبر زوی دی او د پلار فرمان بردار نه دی. څه وخت کې چې کښتۍ تیاره شوه باران شروع شو. نوح علیه السلام سره د ملګرو کښتۍ ته وختل. زوی ته یې وویل چې ارکب معنا لا عاصم اليوم روخیزه دې کښتۍ ته ګوره نن ورځ بچ کېدل نشته. زه ورته وایي چې زه به غره ته لاس تاسو خېږم په هغې کې به پناه وایي درخېږم نه. عزیزانو باران داسې شروع شو شپږ میاشتې باران. علما لیکي چې یو څاڅکی به د اسمان نه د کوهی تور غر مره را پرېوت. یو څاڅکی د کوهی تور غر مره به را پرېوت. ځمکې ته حکم شوی و هغې به د لاندې نه اوبه را خارجولې او اسمان به د پاس نه را ور. شپږ میاشتې دا سلسله وه او د نوح علیه السلام کښتۍ په دې دریاب کې تمام قوم د قوم د نوح علیه السلام د صفه هستی نه مټاو لوټه لاندې باندې د کورونو د دوی پاتې نه شو. نو زما عزیزانو 1,24,000 پیغمبران هر یو بچه د قوم نه تنگ شو او صبر به انتها ته ورسېد. نو به وی چې یا الله فنای بس طوفان به پرې راغی او قوم د قوم به فنا شو. د موسی علیه السلام خیره چې وه او قوم څه وخت کې فنا کېده نو الله ته دا عذاب نازل کړو چې تمام قوم مسخ شو د بزرګانو په شکل او سپینګیری پکې د خنځیر په شکل شو. ځوانان بزرګان شو او سپینګیری پکې د خنځیر په شکل شو. علما وایي چې دا سپینګیری ولې په داسې سخت عذاب گرفتار وي چې دې سپینګیرو به قوم ته سم لار نه خوده او نه به تبلیغ کول. د تبلیغ عزیزانو درې صورت دي. درې یو دا یو سړی یو بد کار کوي نو په لاس یې ونیسه چې دا کار مه کوه. که د لاس نیو طاقت دې نه وي نو په ژبه ورته ووایه چې دا کار مه کوه. که د ژبې طاقت دې نه وو په ژبه دې نه شوی دی نو په زړه کې ورسره پته تعلق وکړه کینه او بغض ورسره پیدا کړه او بدې کړه. ته تبلیغ به درې صورت یا به په لاس نیسي یا به په ژبه ورته وایي
او یا به پزړ کې ورته راکته کړل مړه ژوندې به ورته را بالکل پرې یو سړی دی په واده کې ډمې راوستي او ډمې ګډولې نه دې د لاس طاقت و نه دې په ژبه ورته ویلی شو نو دا خو کولی شي چې زهر وخوري چې وریجو وریجو ته نه ورځي دا خو کولی شي ستا داسې کور رانېږي چې یو ورځ وریجې ونه خوري نو بس بېړه دې کړکي که ټول کلی او ټول علاقه ورسره قطه تعلق وکړي او روژه یې له نه ورځي چې تا پې غلط کار کړی دی نو مجال دی چې څوک غلط کار وکړي مړی پکې وشي او مړي له نه ورځي او نه ورته قبر کوي چې تا راني وي ستا جنازه کولم حرام دي او ستا له قبر کنسته دم حرام تو وګوره چې بیا څوک غلط کار نو تاسو به داسې ځای به زومبی زومبی کېږئ او د ګلونو دغه به م اغوستي د پیسو ګینټه او ترخ کې به م نیولي او روان به یې څه چل دی واده لر دلته یو صوبایي سملی ممبر دی د زوی واده و څورلس شپې پډمې ګډې کړې څورلس شپې نو اکاډ ما ته رالېږلې و نو بیا زه ولیدم ما ته وي چې ته خورانه دې زما د زوی واده ده ما یاره در نهغم ځکه چې یو کار وي چې څه مهما له ګډانه راتله ګډېده نه راتله نو چې درغلی وی نو ما به څه کولې تا خو څورلس شپې ټول قوم ګډ کړی بس څه تختې نو عزیزانو عرض مې دا و چې دا درې درجې دي د تبلیغ که دا مې اختیار نه کړې او تاسو جنت په پخوب کې مولیدو نو دا ږیره به د سپي په متیاز وکړه یا به په لاس نیسي یا به په ژبه ورته وی او که دا دواړه طاقته دي نو په زړه کې به ورسره قطه تعلق نو مړي له ورځه او ژوندي له ورځه مون خو هیچا نه دی پې خبر نه مونږ پرون راته چا ویلی هلته لانی مړې ما خدای دې وبخښي ورته مې وی چې څو ورځې وشوې چې زما خواښې مړه وه ما هلته ته خبرې ویلې نه ما هلته تره ښځه مې مړه وه ته ته خبرې ویلې نه ما له خدای دې کور ران کړه خو په خبره پوه شه که زما چې کوم شی عقیده ده هغه زه کوم که د زامنو په واده مې کارډ چاپ کړی یا مې عام خلکو له روټۍ ورکړي نو خو بیا خو زه ملا نه شم که د لوڼو په واده مې دا چل کړی بیا خو زه ملا نه شم که د مړو په تورتوري کې مې یو ضروري اعلان وو دلته به بالا ماڼۍ کې مې څوکې چې خدای خبر ورته کېنولی دی یہ ضروری اعلان واور پرانے بحق رسید لے دے اور پھر پرانی ٹرین بے جنازی ضروری اعلان واور لو سپیکر اور تصدی واور دمڑی خبر گردول چی دی دا حرام و یکرہ اعلام المیت فی الاسواق والمحلات الا الاقرباء په بازارونو کې او په کوڅو کې د مړي اعلانونه کول دا حرام دي صرف خپله رشته به خبره او دومره کسان چې قبر وکړي او دی پکې ور وغورځي بس ختم بیا تاسو چې مړي ته لاړ شئ څه وایي څه وایي تاسو چې وایي چې دوا وګورو څه وایي دا دوا به یاد کړو الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله تاسو دې مړی ته څه دا دوا به یاد کړو دا لاس کوم چت کړو دا وایي که نه وایي په ټولو ګرو کې په ټولو ځایونو دا دوا به یاد کړو الله اکبر الله
هذا مالي كور ولا شيء غلط. دا ستاسو د مړي دواګانې دا چا چې جنازه کړې ده وایي تاسو په هغه ایمان کې دا تاسو د خدای له پیش کوئ چې ستاسو د جنازې په ټایم کې چې ولاړې دا زړه کې راغلي چې خدای زه تعالی په جرګه راغلی یم چې دا مړی وبخي دا مړه کې راغلي خو هسې ګوګوشتو مخکې ولاړې الله اکبر آواز وکړي او تاسو وروسته الله اکبر ووایي یو بس الله اکبر واورئ میری دعا کا چلار سے دا بوے کہ اللہم اغفر لنا ولہو ولجميع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات اے اللہ ما او بخی او دا مڑے او بخی اول بزان تے کہ ما او بخی سوال دادی کہ اول زان ولی بخی دے مڑی تے ضروری رکھ نا چې ته وبخلی شي نو الله سره به دې وقت پیدا شي نو ستا دوا به قبوله کړي او دا مړی به وبخي چې ته پخپله نه یې بخلی شوی نو ته د بل د بخنې دوا څنګه کوې په دې خبره پوه شوې اول به دا وایې چې اللهم اغفر لنا خدایه ما وبخې نو چې خدای ووایي چې ما ته وبخلې نو خدای سره به دې ځای پیدا شي نو بیا چې د بل سفارت چې د وکالت سرټیفیکیټ در سره نه وي په عدالت کې پیش کېدی شي د وکالت سرٹیفیکیٹ در سره نه وي نو اللهم اغفر لنا د وکالت سرٹیفیکیٹ به اول والې بیا به وایې چې وله عدالت کې به پیش کېږي نو خبره به دې اورېدی کېږي تاسو خیال راغی نو زما عزیزانو ډېرو اولیاو بزرګانو خوبونه لیدلي دي چې په پاکستان هم څه عذاب را روان دی الله دې رحم وکړي او خدای دې فضل وکړي نن ټول پاکستان وګورئ قادیانان وګورئ پکې انتحاد اورت دی شپږ سوه قادیانان اسرائیلو په فوج کې واغستل شپږ سوه قادیانان بله فرقه پکې راوتې ده پرویزیان منکرین حدیث هغه وګورئ انتحاد اورت دی د ښځو عیاشي وګورئ انتحاد اورت دی د الکانو عیاشو ګوري انتها ته ورسېد هر ګناه په پاکستان کې انتها ته ورسېد اوس د زوال ورځې دي پته نه لګي چې زوال به کله کېږي تاسو خیال را نو عزیزانو حدیث نه منل دا بات په درته مخې جمعې ته ان شاء الله شروع کوم چې منکرین حدیث دا کومه فتنه ده په پاکستان کې وآخر دعوانا لكم الله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر ورب الرؤوف الرحيم الحمد لله المحمود بصفات التنزيه والكمال نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين.